اصل کې نبی علیه السلام په د کافرانو په باره کې ډېر زیات غمجن و چې دا کافران ولې نه مسلمانېږي، دی ولې راه راسته نه راځي، دی ولې ایمان نه راوړي. هر ټیم به په دې فکر کې و او په کافرانو فرمایشي معجزې غوښتلې. کله به ورته ته اسمان ته وخېږه او ځان سره کتاب راوړه موږ به تا ومنو ته پیغمبر. نو الله داسې هم کولی شي، خو د الله قانون دا نه دی چې کم سړی به کم دا خو به یو فرمایش کوي بل فرمایش کوي. نو پیغمبر بیا بل څه کار نه کوي، خو صرف د کافرانو فرمایشونه پوره کړي. چا به ورته موږ له سرو زرو کورونه جوړ کړه، چا به ورته د اسمان د برې نه په ما باندې یو ټوکړه را وغورځوه، خو دا معجزه نو بس موږ به ټول هلاک شو. د کومو خلکو به چې فرمایشي معجزې غوښتلې نو دوی به دوی کې د حق طلب نه و، د دې دپاره به یې نه غوښتل چې موږ وپېژنو چې دا حق دی نو موږ در باندې ایمان راوړو. صرف د دې دپاره چې موږ دته د دروغو نسبت وکړو، د دې دپاره فرمایشي معجزې غوښتې. که نه د ایمان راوړو دپاره خو یو معجزه هم کافي ده. نبی علیه السلام له الله بې شماره معجزې ورکړي دي، د ټولو نه غټه معجزه ده قرآن مجید. او عربو فصاحت او بلاغت پکې په دې باندې پوهېدل چې دا د بنده کلام نه دی، دا د الله کلام. خو دا کومو چې فرمایشي معجزې غوښتلې نو دوی صرف او صرف د نبی علیه السلام د تنګولو دپاره. نو د نبی علیه السلام په زړه کې به دا یو خواهش و چې دا کوم سړی فرمایشي معجزه غواړي چې الله یې فوراً کوي، یا داسې چې د دې ټولو فرمایش الله په یو ځای باندې پوره کړي. نو دا د نبی علیه السلام خواهش و چې د دې دا فرمایش پوره شي، معجزه ظاهره شي او دا ټول خلک په یو ځای باندې مسلمانان شي، یو کس پکې کافر پاتې نه شي. دا د نبی علیه السلام د خپل امت باندې شفقت او محبت دی ورسره. نو الله ورته وفرمیل چې فإن استطعت کو چېرې ته طاقت لرې ان تبتغیه دا طاقت تبتغیه چې ته ولټوې نفقا یو سورې تلاش کې فی الارض په ځمکه کې یو سورې وکړي او سلمن یا سیړی ولګوې فی السماء اسمان طرف ته. نو فتأتیهم نو ته به راوړې ته بآیتن دغه فرمایشي معجزې، دا فرمایشي معجزې به ته راوړې. نبی علیه السلام د الله تربیت ته نبی علیه السلام کوي چې که ته غواړې چې د هر شی فرمایشي معجزه به الله پوره کوي، نه د الله قانون نه دی. که ته یې کولی شي تا سره دا طاقت نو اسمان ته وخېږه، سیړی ولګوه، د اسمان نه معجزې راوړه او د خلکو ته یې ظاهرې کړه. یا ځمکې ته ورکوز شه، د هغې نه معجزې راغونډې کړه چې کومې فرمایشي معجزې خلک غواړي ټولې ورته په یو ځای باندې ظاهره کړه، خلک په ایمان راوړي. خو دا ته هرګز نشي کولی، دا هسې یو ناممکنه خبره ده. الله یې کوي د پیغمبر د تربیت لپاره. ولو شاء الله وروستو سره الله ذکر کوي ولو شاء الله که غوښتلی الله تعالی لجمعهم نو جمع کړي به یې دوی لره، خامخا به یې جمع کړي دوی لره علی الهدا په هدایت باندې. دا ټول الله په خپل قدرت طاقت سره داسې کولی شي چې نه پیغمبر ته حاجت نه کتاب ته حاجت، خو دقسې به الله ټول مسلمانان پیدا کړي. ولې فرشتې ټولې چې کوم دی داسې نه دي پیدا کړي چې په یو سکڼ هم د الله پاک نافرماني نه کوي، داسې به انسان هم پیدا کړی و که نه. خو دې کې د الله خپل حکمتونه دي، خپل رازونه دي پکې د الله. نو چې په چا کې د حق طلب وي هغه ته الله حق نصیب کوي، په چا کې چې د حق طلب نه وي نو هغه د پیغمبر تر ولې نه دی، خو هغه ایمان نشي راوړلی، هغه ته الله حق نه نصیب کوي. نو الله فرمایي چې زه کولی شم د ټولو ته په یو ځای باندې هدایت نصیب کولی شم. نبی اسلام ته الله فرمایي خو نه یې کومه. ولو شاء الله کو چې غوښتلی الله تعالی لجمعهم نو خامخا به جمع کړي الله دوی لره علی الهدا په هدایت باندې، ټول به ایمان راوړو. نبی رسول الله فرمایي فلا تکونن پس ته مګېږه من الجاهلین د نادانانو نه، د ناپوه نه. نو دا جاهل لفظ دا عام دی، دا صرف اگر چې په اردو پښتو کې لږ د بې ادبۍ غونده کې لفظ دی، خو دا ورته د الله د محبت د وجې نه استعمال کړی نبی علیه السلام ته د نادانانو نه مه کېږه.